نحمده ونصلي على رسوله الكريم، اما بعد، قرآن مجید ترجمہ او تفسیر دا اللہ پا فضل و مہربانی کرم سرا من داغی آغاز ابتدا کو. او زمونگا دا مشرانو دا علماء دا بزرگانو دا طریقہ دا کہ دا قرآن مجید یا دا حدیثو آغاز ابتدا کے یو دعا منقول دا چا اغا دعا تا ہر کتاب دا شروع کی دو نمخ کی با اغی کولو اغا دعا زم ویم او تاسو هم ما سے روائے چی ربی یسر ولا تعسر وتمم بالخیر وبک نستعینو یا فتاح ربی یسر ولا تعسر وتمم بالخیر وَبِكَ نَسْتَعِينُ يَا فَتَّاح رَبِّي يَسِّرْ وَلَا تُعَسِّرْ وَتَمِّمْ بِالْخَيْرِ وَبِكَ نَسْتَعِينُ يَا فَتَّاح دری پیر درود شریف چکم دی اولو لے اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انکا حمید مجید اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد قرآن مجيد مبارك تدا الله تعالى فخبل آخر پیغمبر وجناب محمد مصطفی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم باندے دا وحی پا ذریعہ باندے نازل کرے دے چونکہ قرآن مجید وحی دے لہذا گنبنی خبرہ دا وحی متعلق چپاغی باندے منگا زان پوہکوں چی دا وحی سشے دے اللہ چی دا انسان دنیا ترالے گلے دے نو دا دی انسان دا پیدائش پا دوران کی اللہ تعالی دا خبرہ سور ملک فرمائی چا اللہ دی خلق الموت والحیات لیبلوکم اللہ اغداتی چتا مرگ او جند پیدا کردی دا دی دا پارا چا اللہ پتا سو باندی ازمائش او امتحان کئی چا ایکم احسن عملا چا کمیو بندہ پتا سو کی دخول عمل مالک دا خبرہ خوازی حشولا چھے دا دنیا دا جنیو امتحان دے ازمائش دے ابتلا دا او پا دی دنیا کے اللہ تعالیٰ دے انسان باندے فرائض سزی موارے سپابندے اخی دی چکل فرائض پی کے خودل نو اللہ دا پورا کائنات دا دے انسان دا پارا مسخر اگر دو پا دی کائنات کی چی سز موجود دے اگر اللہ تعالیٰ دا دے انسان پا خدمت کیوں لگو لو خوص دو خبری چکم دے دا انسان دا پارا ناگزیر دی چی دا کم کائنات اللہ دا پارا پیدا کری دی او پا دی کی چی کم سیز پیدا کری دی کم سیزونا نوڑی منی خبر خدا دا چی انسان تا دا معلومات اوشی چرا دا دی کائنات دا کائنات او دا دی دا سیزونا با پا ٹیک ٹیک او صحیح طریقی سردی با استعمالی دوین دا خبر چی دا کم سزون دا کائنات دی استعمالی چی دا دا اللہ تعالی دا مرضی مطابق ہوئی نگویا دا دی دو خبر دا پارا انسان تا دا علم ضرورت تے چی دی با پا دی دو خبر باندی سنگ ازان پوہی او دی با دا کائنات دا سزون سنگ ٹیک ٹیک استعمالی او بیا بدا دا اللہ دا حکم مطابق سنگا استعمالی نو اللہ تعالی دے انسان سرا دری سیزونا پیدا کرل تا دی خبرو دا معلومون لپارا یو اللہ دے انسان تا حواس حمسا ورکل حواس حمسا چی داغینا مراد سترگی دی مراد تینا وگون دی مراد تینا جب دا لاس اخپی دی چی دا انسان پا دی سترگو سرا پا وگون سرا پا جب سرا او پلاس او پوسرا او دغشان پوزا دا
پدی باندې دی د کائنات د سيزونه معلومي مثلا ز پسترګو باندې مخامخ ما د دیوال ښکاری چې دا دیوال چې کم دی د دې رنگ چې کم دی سپین دی دا ز پسترګو سره معلومول شمه الله ما ته دا سرګي راکړي دی د پاره دی چې پدی چې کم دی ز د سيزونه بارکه یا یو مخا یو باغ ته لاړم پای کې چې کم دی میوه ده د ام میوه ده ام را تخکاری که دا انګورو باغ دی انګور را تخکاری دغه شان چې کم دی ګلاپونه دی سره دی سپین دی اودی دی زیړ دی دا مونږ په سترګو سره وینو اوس د دې سترګو د دې حواس یو خپل حد دی چې دا هغې پورې چې کم دی دی دا سیز معلومول شي اوس د دې نه پس چې کم دی چې دا دیوال څنګه جوړ دی کم انسان جوړ کړی دی یا دا ګلاب چې جوړ دی د دې چې کم دی څه چې کم دی خصوصیات دي نو دې دپاره بیا د عقل ضرورت دی چې دې په عقل بنا باندې دا د دیوال متعلق دا چیر دا خو یو انسان پلانکي کاریګر جوړ کړی دی په ذهن کې ته الله تعالی خبره کړې دي اوس دغه دی کې بیا د عقل په چې کم دی دا دې دو جمع دو چار چې کم دی دا کولی شي لیکن چې هر کله د دې عقل هم یو خپل حد دی چرا اوس دا دیوال خو دی معلومه د عقل په ذریعه چې دا یو انسان جوړ کړی دی یو کاریګر جوړ کړی دی خو اوس دې د عقل په ذریعه باندې دا نشي معلومه ولی چرا د دې دیوال د استعمال کولو باندې با آیا الله تعالی په کومه طریقې سره خوشحالیږي چې په دې دیوال باندې ټوپ وهم او کنه د دې یو خاص لار وي په هغې باندې ځم نو د دې دیوال د استعمال د الله د مرضی مطابق اوس چا الله تعالی څنګه د دې دیوال په استعمال کولو باندې خفه کیږي او څنګه باندې دی الله تعالی خوشحالیږي نو ګویا د کائنات هر دغه شان هر یو څیز چې هغې دې د عقل او د حواس په ذریعه ته پته ولګېده خو د هغې نه پس د هغې د استعمال چې دا به د څنګه استعمالوم دې نه به څنګه کار اخلم آیا دا کار د الله د حکم مطابق دی نه دی د هغې دپاره الله تعالی چې کوم دی د انسان ته یو ذریعه ورکړې ده چې هغه علم د وحي ده او بیا الله تعالی دې وحي دپاره الله تعالی خپل بندگان منتخب کړل چرا هغه بندگان چې کوم د الله خوښو هغې لې نبوت پیغمبري ورکړه او په هغې باندې وحي نازل کړه اوس بعضې خلک دا اعتراض هم کولی شي چې دا وحي په هر انسان باندې ولې نه نازلېږي نو که فرقه دا وحي په هر انسان باندې نازلې ده نو د دنیا دا نظام به ګډ وډ او فساد به پکې مثلا یو سړی به چې کوم د چا خوښ نو هغه به وژلې وي او بیا به ده دا وي چې ما ته وحي شوې ده چې دا پلانکي سړی ووژنه دغه شان د یو انسان نه بیا په زوره مال اغوستې و او ده به دا دعوه کوله چرا دا ما ته وحي شوې ده چې دنه دا مال چې کوم دی په زوره باندې قبض کا لهذا د دې دپاره الله تعالی خپل خاص خاص بندگان چې کوم دی منتخب کړل چې هغه بندگان چې کوم دی هغې ته پیغمبران ویلی شي او د وحي سلسله شروع ده د آدم علیه السلام نوالی چې د هغې هغه بیا خاتمه شوې ده په خاتم الانبیا سید الانبیا جناب محمد مصطفی صلی الله علیه وسلم باندې دغه نفس بیا د وحی سلسله ختم شولا اوس او انسان باندې دا دعوه څوک نشي کولی چې رما باندې وحی نازلېږي اوس د وحی متعلق چې د دې دپاره خو الله تعالی خپل بندگان منتخب کړل چې هغه پیغمبران دي اوس وحی ویلې څه شي د وحی چې کوم دی په لغاتو کې چې کوم معنی بیانېږي هغه ډېرې زیاتې دي اشاری تم ویلی شی لکلو تم ویلی شی مکتوب تم ویلی شی الہام تم ویلی شی القا تم ویلی شی خفیہ کلام او خفیہ خبر تم ویلی شی او اصطلاحی معنی آغا دا چا اللہ تعالی یو خفیہ کلام د خپل پیغمبران باندې چې کوم نازل کړی دی نو هغې ته چې کوم دی وحی ویلی شی بیا د وحی دو قسم دی یو وحی مطلو دا او یو وحی غیر مطلو دا وحی مطلو آغا دا چ الله تعالی په خپل پیغمبر باندې داغي هغه الفاظ او معانی دواړه داغي نزول په خپل پیغمبر باندې کړی وي نو هغه ته وحی متلو ویل شي چې هغه قران مجید دی او وحی غیر متلو هغه دی چې داغي نزول د معانی نزول د الله د جانب نه وي او بیا د الله محبوب پیغمبر په خپل الفاظ سره د هغه معانی تعبیر کړی وي نو هغه ته وحی غیر متلو ویل شي او دې ته حدیث ویل شي یو وحی مطلو ده
چې دا الله په خپل آخري پیغمبر باندې کم الفاظ او کم معانی نزول کړی دی چې هغه قرآن مجید دی هغې ته وحی مطلوع ویلی شي، او وحی غیر مطلوع هغه ده چې د هغې معانی چې کم دی د الله د طرف ته نزول وي، او الفاظ چې کم دی د الله پیغمبر په خپل ژبه باندې د هغې تعبیر کړی وي، نو هغې ته وحی غیر مطلوع وایي چې هغه حدیث نبوي دی. دا خو قسمونه شو دوه. اوس د وحی شکل چې دا وحی د الله پیغمبر باندې په کوم صورتونو کې نازل ده، نو د هغې متعلق ام المؤمنین بی بی عائشه رضی الله تعالی عنها نه روایت دی. حارث بن هشام یو صحابي دی، د الله پیغمبر ته راغی او تپوس یې ترې وکړو چې اې د الله خوږه پیغمبره صلی الله علیه وسلم، تا باندې دا وحی په کوم شکل کې نازلیږي، په کوم صورتونو کې؟ د الله پیغمبر وته فرمایل چې یو وحی ما باندې نازلیږي د غنټې مسلسل آواز باندې، چې هغې ته سلسلة الدرس ویلی شي، چې د غنټې آواز شروع شي، او دغه غنټې آواز چې کم دی چې کله هغه ختم شي، نو چې کم سم الله ما ته د هغې نزول کړی وي هغه ما ته یاد شي، د هغه غنټې ختمېدو سره هغه ما ته چې کم دی یاد شي. او دا وحی ما باندې ډېره زیاته سخته ده. او دویم وحی شکل هغه دی چې هغه فرشته د یو انسان په شکل کې ما ته راشي، او ما ته چې کم دی د الله کلام د الله وحی هغه پیغام رو رسی، او دا ما باندې ډېر اسانه ده. دلته علامه بدرالدین رحمه الله تعالی عنه فرمایي چې د وحی دا دعا چې کوم صورتونه د الله پیغمبر بیان کړ، د هغې وجه دا ده چې یو قائل وي یو سامع وي. زه اوس قائل یم تاسو ته بیان کوم، او تاسو سامع یې اورېدونکي یې. نو چې کله د قائل او د سامع درمیان مناسبت وي، لکه فرق تاسو زما تاسو ما وینئ، زما خبرو باندې تاسو پوهیږئ، زم انسان یم تاسو هم انسانان یې، لہذا دا کوم بیان چې زه کومه تاسو په هغې باندې پوهیږئ. نو چې کله د قائل او سامع درمیان مناسبت وي، نو دغه دی کې تعلیم او تعلم چې کوم دی فائدہ ورکوي. خو چې کله د قائل او سامع درمیان مناسبت نه وي، نو هغه دی کې بیا دا خبره ډېره زیاته ګرانه ده. نو د الله پیغمبر فرمایي چې کله دی دی کې داغه فرمایي چې کله دا یو قائل چې کوم دی دا سامع چې کوم دی، کله د قائل هغه صفاتو باندې متصف شي چې کوم اورېدونکي دی هغه د ویونکي په صفاتو باندې متصف شي، نو الله به چې کوم دی دا تعلیم او تعلم فائدہ ورکوي. نو دغه دی کې علما بیا فرمایي شرا کومه سلسله چې د الله پیغمبر باندې د سلسلة الجرس چې کوم وحی کیږي، د غنټې هغه آواز مسلسل چې کوم راځي، دغه دی کې د الله تعالی پیغمبر چې کوم دی د بشری حالت نه فرشتي حالت ته منتقل شي. څنګه چې حدیث مبارک را دي چې د الله تعالی چې کله په آسمان کې فرشتو ته وحی کوي، او یو کلام یو خبره یو پیغام ورته ورکوي، نو په هغې باندې یو ډېر لوی هیبت راشي، او دغه هیبت په وجه باندې دغه فرشتې چې کوم دی په زوره زوره باندې د خپلې وزرې خوځوي، او ډېر هیبت وي. څنګه چې په یو کاڼي باندې زنجیر وخی آواز ته پیدا کیږي، دغه شان په هغې باندې د وزرو نه داسې آوازونه پیدا کیږي. وی چې کله هغه وحی سلسله ختم شي، هغه کلام چې کوم راځي هغې باندې، او هغه هیبت ختم شي، نو بیا فرشتې یو بل نه تپوس کوي یا چرا الله سو وي. نو هر یو دا وي چې الله حق خبر وکړه، الله لوی دی او عظیم بادشاه دی. وی دغه شان هم د الله پیغمبر باندې چې کله دا وحی دا سلسلة الجز د غنټې د آواز شروع شي، نو هغه باندې هیبت راشي، او هغه چې کوم دی دا حالت بشری نه فرشتي حالت ته منتقل شي، او د ډېر د هیبت او د ثقل په وجه باندې د وحی نه هغه باندې چې کوم دغه ټیم کې هغه باندې هغه ته څه معلومات نه وي، خو چې کله هغه هیبت ختم شي، د وحی هغه بوج ختم شي، نو د الله پیغمبر چې بیا فرمایي ما ته چې کوم دی بیا هر هغه سیا شي چې کوم په هغه غنټې کې آواز کې راځي. نو دا د الله پیغمبر باندې چې کوم وحی راځي دی ته سلسلة الجرس ویلی شي. او د الله محبوبه بی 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 عائشه فرمایي چې کله به د الله پیغمبر باندې داسې قسمه وحی راله، نو د الله پیغمبر باندې به ډېر زیات بوج راغی،
د یخنې موسم بو او د ډیر سقل او د بوج په جبانه د الله پیغمبر د غخونه با غربیدل او دومره خلو پیراله چې د بدن نه تندینا مخ مبارک نه به چې کني داخولي د ملغلرو په شان چې کني لانی قطره قطره غورځېدل او یو کله چې د الله پیغمبر په یو سورلې باندې سورو بناقه باندې او التبدا وهیراله ام په دې شکل کې نو هغه سورلی بچی کم دی ډیر زیاد د تکلیف نه کې ناستله زید بن ثابت اطلاع نو فرمای د الله پیغمبر یو پیر زما په بتون باندې سریخو او دغه دوران کې د الله پیغمبر باندې عمدہ قسم وحی شروع شولا چې د الله پیغمبر باندې وحی شروع شولا زما د بتون د اډوکې چې کم دی بالکل داسې تساری کولو اوازې کولو چې بالکل ماتېدو والو او زه ډېر زیات په سخت تکلیف کې مبتلا و چې کله د الله پیغمبر نه هغه حالت ختم شو نو بیا چې کوم دی ما ته چې کوم دی لوګون ته آرام راغې نو د الله پیغمبر فرمایل با چې دا وحی ما باندې ډېره زیاته سخته ده او دویمه وحی چې کوم راځي د انسان په شکل کې فرشته راشي نو حدیث کې راځي یو صحابي دی د هغه نوم دی دحیا بن کلبی تله عنه دی ډېر زیات حسین او ښایسته دی دومره زیات حسین او ښایسته دی چې کله به دی د مکې معظمې کوڅو کې روانو نو دومره ښایسته و چې خپل مخ مبارک باندې به کپړه واچوله چې هسې نه ښځې چې کوم دی په فتنه کې مبتلا نه شي نو جبریل امین علیه السلام به کله کله د دغه صحابي دحیا بن کلبی په شکل کې نمودار شوله او د الله پیغمبر ته به وحی راوړله د الله پیغمبر فرمای چونکه دغه دیکي چې کوم دی فرشتہ هغه انساني شکل ته منتقل شوله نو دغه دیکي بیا په هغه باندې سبوج او شکل بنو او وحی په آسانه باندې د الله پیغمبر تراله دریم متعلق فرمای چې کله کله به د الله پیغمبر ته دا فرشتہ په خپل اصلي شکل کې نمودار شوی دا چې هغه درې په ټوله زمانه کې درې پرې یادیږي چې یو چې کوم دی د الله پیغمبر په خپل او فرمایل جبریل امین ته چې ما ته خپل اصلي شکل وښایا نو چې کله جبریل امین و ته خپل اصلي شکل وښو چې شپږ سوه وزرې دي او یو وزر چې کوم دی مشرق او مغرب ټول بند کړی دی د الله پیغمبر باندې ډېر هیبت راغی بیا دویم چې کله د الله پیغمبر ته معراج ته بر آسمان ته هغه دوران کې و ته جبریل امین په خپل شکل کې چې کوم دی ځان ښودلی دی او یو چې کوم دی د زمانه ابتدائی د نبوت کې د مکې معظمې اجیاد یو کوڅه ده یو ښار دی په هغې کې چې کوم دی جبریل امین وته خپل اصلي شکل کې نمودار شوی ده دریم چې کوم دی څلورم لمبر چې کوم دی کوم وحی چې کوم شکل دی هغه دا چې د الله محبوب پیغمبر ته به په زړه کې چې کوم دی جبریل امین یو خبره واچوله وی فنج ماته روح القدس چې کوم دی دا پلانکې خبره واچوله کې هغې ته نفس فی الروع ویلی شي نفس فی الروع دغه وحی شکل دی او بل شکل چې کوم دی هغه دا دی چې د الله پیغمبر چې کوم دی براه راست چې هغه باندې کوم وحی شوی ده چې پای کې نه فرشته په درمیان کې سره راغلې ده براه راست د الله سره چې کوم کلام کړی دی نو هغه یو پیره صرف د معراج په موقع کې چې کوم دی الله ته چې کله تشریف اوړی و هغه دوران کې چې کوم وحی د مانځه شکل کې یا یو څو آیاتونه کوم نزول شوي دي هغه الله تعالی براه راست خپل پیغمبر ته دایي وحی کړی ده او یو پیره چې کوم دی د خوب په شکل کې د الله پیغمبر یو حدیث کې فرمایي چې الله ما ته په حسین شکل کې راغی او ما ته یو فرمایل چې زما حبیبا ملای اعلی په کوم څیز کې بحث کوي نو دا دوه مقاده سیدي چې براه راست چې کوم دی الله تعالی د خپل پیغمبر ته د وحی چې کوم دی نزول کړی دی نو دا د وحی متعلق یو څو خبرې شوې چېرې وحی وایسته قرآن مجید چونکې وحی دی چې تاسو ته پته چې دا وحی الله تعالی په خپل پیغمبر باندې نازل کړی ده نو د وحی معنا خفیه کلام چې الله په خپل پیغمبرانو باندې نازل کړی دی هغې ته وحی ویلی شي او دلته بعضې خلک دا اعتراض کوي چېرې پیغمبر خو د خپل نبوت دپاره خپل امت ته د خپل د نبوت د تصدیق دپاره معجزات چې کوم دی پیش کوي نو آیا چې کله دا فرشته د الله پیغمبرانو ته راتله یا د الله آخري پیغمبر ته نو دې ته څنګه معلومه شوله چې دا فرشته ده نو دغه دی کې امام راضي یو دا جواب کوي یا چرا
کله چې فرشتہ د الله پیغمبرانو ته راغلی دا نو هغه هم د خپل فرشتي هغه حیثیت د پاره پیغمبرانو ته معجزات چې کوم دي پیش کړی دي او په هغه معجزاتو باندې هغه ته چې کوم دي معلومه شوی دا چې دا فرشتہ دا امام غزالی رحمه الله چې کوم دي هغه دا بعض خبر نه دا خبره ثابتيږي چې هغه فرمایي چې الله تعالی چې څنګه دي خلق ته دي انسانانو ته بعض صفات ورګړي دي چې دا هر یو انسان چې کوم دي باقاعده دا هر یو سیز میں کی فرق کولی شی چې دا زناور دی دا چې کم دی جمادات دی دا نباتات دی بیا چې کم دی دا انسان دی بیا پاغي کم چې کم فرق کوي چې دا پلانکی انسان دی دا پلانکی نوم دی دغه شان الله تعالی دی خپل پیغمبرانو ته دا سی صفات ورکړي دي چې دا صفات وینا باندې پیغمبران دا پیجنی چې دا جن دی دا فرشته دا دا شیطان دی نو هغه ته الله دا خپل صفات ورکړي دي چې بعد صفات بنا باندې هغه تمیز کولی شي چې دا فرشته ده او که دا شیطان دی نو وحی متعلق بیا دا وحی دوه قسمه شو چې یو وحی مطلوع دی چې هغه قرآن مجید دی چې دا بالکل الفاظ او معنی ټول د الله د جانب نه د الله آخري پیغمبر باندې نازل دی دې ته وحی مطلوع ویل شي قرآن مجید ټول وحی مطلوع دی او چې کوم وحی چې د هغې معنی صرف الله تعالی د جانب نوی او بیا هغه معنی چې کوم دي د الله پیغمبر په خپلو الفاظو سره د هغې تعبیر کړی وي نو هغې ته وحی غیر مطلوع ویلی شي او هغه څه شی دی هغه حدیث نبوي دی بیا د هغې دغه صورتونه چې د الله پیغمبر ته به کله د ګنټې آواز راته کله به فرشته د یو صحابي په شکل کې چې هغه دحیا بن کلبی دی د هغه په شکل کې به نمودار شوله او کله وحی چې کوم دی براه راست الله تعالی خپل پیغمبر ته کړی دا د معراج په موقع کې او یو پیره د شپې په حالت کې او دغه شان چې کوم دی دا فرشته په خپل اصلي شکل کې هم نمودار شوی دا او بل چې کوم دی الله پیغمبر ته وحی چې کوم دی القا شوی دا چې هغه چې کوم دی پړ کې ولا خبره اچو شه چې هغه ته نفسا فر رو ویلی شي اوس دې نه پس چې کوم دی د قران مجید متعلق چې دا قران مجید دا د الله کلام دی نور آسمانی کتابونه غره د الله کلام نه دی نور آسمانی کتابونه باقاعده لیکل شوی پیغمبران ته ورکړی شوی دی تورات چې کوم دی په تختو لیکل شو هغه چې کوم دی هغه حواله شوی دی موسی کلیم الله ته دغه شان زبور او انجیل په صحیفو کې لیکل شوی دی قران مجید دا د الله کلام دی او دا نور چې کوم دی دا مکتوب دی لیکل شوی کتابونه دی هغه د الله کلام نه دی یو حدیث مبارک راضی مشکا شریف کې دا حدیث مبارک موجود دی چې کله الله تعالی د سورې طه او د سورې رحمان تلاوت وکړو او فرشتو چې کله ورېدو نو فرشتو الله ته عرض وکړو چې یا الله دا کلام به کم پیغمبر ته ملاویږي او په کم امت به نازلیږي لا الله کائنات هم نو پیدا کړې د سورې طه او د سورې رحمان تلاوت رومبنی الله پخپل باندې کړی دی ګوره د قران مجید رومبنی قاری هغه الله تعالی دی لستون کې دا الله تعالی دی نو الله وته فرمایل چې دا کلام بزو خپل آخري پیغمبر جناب محمد مصطفی صلی الله علیه وسلم باندې نازلوم او داغه امت د پاره ما دا کلام چې کوم دی کتاب په شکل کې خپل آخري پیغمبر لبه ورکو لہذا مولا پدی باندې ډیر د الله حمد ثنا ویل پکار ویل پکار دی چر الله مونږه ددا سی پیغمبر امتیانو ګرځولو چې الله چې کوم دی خپل کلام الله چې کوم دی هغه مونږ ته رولېګو چې دا زما کلام دی غوره اوس د قران مجید چر قران مجید چې کوم دی سشه دی د دې د پاره سو دلیل چر دا الله کلام دی او کنه دی نو دا قرآن مجید متعلق علماء فرمائے چې قرآن مجید معجز کلام دے معجز دی ته ویلی شي چې د دې سوک مقابله نشي کولی اس سوک چې کوم دی د دې مقابله کې یو آیت یا صورت نشي پیش کولی دویم دا قرآن مجید الله په خپل آخري پیغمبر په جناب محمد مصطفی صلی الله علیه وسلم باندې په عربی ژبه کې نازل کړی دی یا دریم لمبر خبره دادا چې دا قران مجید په مصاحفو کې لیکل شوی دی صحیفو کې چې قران مجید مصحف دی او بیا
قران مجید چې کم دی دا منقول دی نقل تواتر باندې مونږ ته را رسیدلی دی ویا لومبنی قاری د کلام الله تعالی دی بیا جبرئیل امین علیه السلام دی بیا د الله آخری پیغمبر جناب محمد مصطفی صلی الله علیه وسلم دی بیا صحابه کرام بیا تابعین تبی تابعین دغه شان مونږ ته چې کم دی دا قران چې کم دی طبقن تر طبقن یعنی دا مونږ ته په تواتر سره را رسیدلی دی نو چې کوم یو څیز چې کوم دی طبقن در طبقن او تواتر سره را رسی او په هغې کې مونږ ته دا خبره واضحه شي چې دا د الله د جانب نه یو کلام دی نو دا د دې بس تعریف دی چې قرآن مجید یو معجز کلام دی الله په خپل آخري پیغمبر باندې په عربي ژبه کې نازل کړی دی په مصاحفو کې لیکلی شوی دی او بیا مونږ ته چې کوم دی نقلن در نقلن یا تواتر سره مونږ ته را رسیدلی دی او چې کوم څیز په تواتر سره را رسی هغه څیز د شک او شبې نه بالاتر وي لهذا دا کلام د الله کلام دی او په دې کې هیڅ شک او شبه نشته دا کلام اول الله تعالی په ازل کې په لوح محفوظ کې چې کوم دی موجود دی اوس بیا الله تعالی دا کلام دوه پیرې د دې نزول شوی دی لومبنی نزول شوی دی د اسمان دنیا بیت عزت ته بیت عزت نه مراد بیت المعمور دی چې په اووم اسمان کې د فرشتو یو عبادت خانه ده بالکل د بیت الله شریف په محاذ کې بره علما فرمایي که فرق بره نه دا بیت المعمور را وغورځولی شي بالکل په بیت الله شریف باندې به راځي نو لومبنی چې کوم دی د دې نزول شوی دی بیت عزت ته چې بیت المعمور دی په اووم اسمان کې دی او بیا الله تعالی دا هغې نه پس دویم ځل باندې دی نزول په خپل آخري پیغمبر باندې په دیرش کاله کې تدریجن چې کوم دی د دې نزول کړی دی او خپل آخري پیغمبر ته دا قرآن مجید ورکړی دی نو لهذا د دې متعلق اوس علما فرمایي چې دا دوه پیرې نزول د دې څه وجه ده فرمایي یو عالم دین په خپل کتاب کې چېره د دوه پیرې نزول وجه دا ده چېره دا خبره یو خو فرشتو ته پته ولګي چېره دا کلام واقعي یو ډېر د الله دا کلام دا کتاب قرآن یو ډېر عزتمند کتاب دی معزز کتاب دی او دا الله تعالی چې کوم دی په خپل آخري پیغمبر نازل کړی دی او دویم دا چې دا کتاب بالکل د شک او شبهاتو نه بالکل محفوظ دی ځکه چې یو خو دا په بیت عزت کې موجود دی او په لوح محفوظ کې موجود دی لهذا د دې د شک او شبې نه دا خبره بالکل ختمه ده چې په دې کې هیڅ شک او شبه نشته بیا د دې قرآن مجید ډېر نمونه دي او دغه ډېر نمونه باره کې علما فرمایي چې کثرت الاسماء کثرت الصفات تدل على عظمت المسمى چې کله د یو څیز ډېر نمونه وي او ډېر صفتې وي دا دلالت کوي په دې خبره باندې چې دا څیز ډېر د عظمت واله دی نو ګویا د قرآن مجید دا ډېر نمونه او ډېر صفات د دې خبرې دلیل دی چې دا قرآن مجید ډېر عزت واله کتاب دی یو ډېر عظیم کتاب دی او بیا چې کوم نمونه ذکر دی هغه ډېر زیات دي خو یو نوم د قرآن مجید قرآن دی چې دا قرآن انه لقرآن کریم الله یې بشکه دا قرآن عزتمند دی بل هو قرآن مجید دا قرآن چې کوم دی دا عزتمند دی بزرګۍ والا دی فی لوح محفوظ او په لوح محفوظ کې دی یو نوم یې هو قرآن دی بیا د قرآن متعلق چې قرآن مجید چې کوم دا قرآن لفظ قرآن مجید کې یو القرآن راغلی دی القرآن چې کوم دی په قرآن مجید کې تقریبا 58 پیرې راغلی دی بل لفظ قرآن چې کوم دی دا په قرآن مجید کې 10 پیرې راغلی دی بل قرآن هو لفظ راغلی دی دا پکې دوه پیرې راغلی دی نو القرآن پکې 58 پیرې دی او قرآن پکې 10 پیرې راغلی دی قرآن هو چې کوم دی دا پکې دوه پیرې راغلی دی او قرآن چې کوم دی دا د قراءت نه ماخوذ دی او قراءت ویل شي بار بار لوستلو ته چونکه قرآن مجید بار بار لوستلی شي نو ځکه ورته قرآن هم وایي او بعضې وایي چې قرآن د قرآنه ماخوذ دی او قرآن ویل شي جمع کېدو ته چونکه په دې کې سورتونه آیتونه
او صورتنا چې کم دی راجه مکلی شوی دی ځکه وته قران وای بل د قران مجید نوم دی فرقان تبارك الذي نزل الفرقان ډیر برکت خاوند دی غزا چې فرقان نازل کړی دی فرقان د فرق نه وته دی او فرق ویلی شي د دو سیزونو مینځ کې تمیز کول ګویا دا د حق او باطل مینځ کې جداوالی راولي د ایمان او د کفر درمیان فرق واضح کوي دغه شان د خیر او د شر درمیان فرق واضح کوي نو دا ځکه ورته فرقان ویلی شي بل دې کې د قرآن مجید بل نوم دی ذکر انا نحن نذکرا الله یې مونږ دا قرآن ذکر نازل کړی دی ذکر نه مراد نصیحت دی چونکه قرآن مجید کې ډېر زیات نصیحتونه دي ځکه ورته ذکر وایي بل له قرآن نوم چې کوم دی هغه کتاب هم دی ذالک الکتاب کتاب د کتبه نه وتې دی او کتبه ویلی شي لیکلو ته راجمع کولو ته چونکه په دې کې سابقه امتونو قیسې دغه شان احکامات دغه شان شرایع چې کوم د دین دی هغه ټول پکې راجمع دي ځکه ورته کتاب ویلی شي بهرحال دا یو څو خبرې د قرآن مجید د تمهید باره کې مانن بیان وکړو ان شاء الله مزید بیان به سبا کا خیری شروع کو او د قران مجید د ابتدائیتنا چې کوم د وحی متعلق ما سه بیان کو دغه شان د قران مجید ابتدائی خبر ما بیان ته دوستو به ان شاء الله نورم بیان کیږي الله دې متاسو ټول ته د قران مجید باندې د پوهې او په حدیث د کړو توفیق نصیب وګرځي الله دې زمدا ناس ته کوم دی د اخرت په سختو کې پکارا ولی دا د الله کلام دی کومګه دا زک پدیم باندې ځان پوه کو یقینا الله بزنگ پجون کې انقلاب راولي الله بچ کم نزن پجون کې برکات نازل کې دا کم چې کم پریشانې مونږ ترا غلي دي الله بد دې قران مجید په برکت باندې دا پریشانې ختم کې نو الله دې زموږ استاد دا ناستا پدې سبا نه قبول او منظور کړی واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين الحمد لله رب العالمين والعاقبه للمتقين والصلاه والسلام على رسوله محمد واله واصحاب اجمعين اله العالمين استاد پاک کلام چې کوم دې موږ ابتدا وکړه رب کریمه د دې د زده کولو په دې باندې ځان په خپل خوای موږ کوشش کول لګیا یو د خپل کوشش مطابق خوای موږ دا کلام زده کوو رب کریم په دې کې موږ ته برکت واچي یا الله دام ته پاره آسان کې یا الله دې په هم ته آسان کې یا الله دې احکامات موږ ته آسان کې رب کریمه تو زنګ رب او خالق او مالک استاد کلام سره یا الله زم غمین او محبت پیدا کې یا الله دې کم نوجوانان چې کم ناس خوایا یا الله دې پړکه د قران مجید سره مینو محبت پیدا کې یا الله څنګه چې نن ناس یې وکړه یا الله دغه شان د دې دا ناس ته د قران مجید چې کمی ته اختتام پوری چې کم دې دې ته نصیب وګرځي رب کریمه موږ ټول ته د قران مجید سره دغه مینو محبت پیدا کې الہ العالمین پم باندې خپل رحم او کرم کې الہ العالمین د قران مجید مبارک چې کم احکامات خوایا پاغي باندې متعامل کول آسان وګرځي او رب کریمه ماتم چې کم دې د صحیح ترجمه او د صحیح تفسیر کولو توفیق نصیب کی فائدہ هغه بیان نه د هغه ترجمه نه خوای ما بچ او ساتي چې کوم ترجمه او کوم بیان چې کوم ځای د قران مجید نه مخالفي یا لما دغه نه بچ او ساتي رب کریمه ما ته بدی باندې ول په نصیب کی فائدہ ما سینه او د دې سینه او ته کولو کی چې د قران مجید علوم چې کوم په دې کې راشي او مت په حاصل شي نو رب کریمه څنګه حافظم تیزه کی زن پایلم کیم برکت واچه زن په حافظه کیم برکت واچه زم غ ذهنی قوت ان تیز کی الہ الہمتا او یا الله زنګ توجه خاص دی خپل کلام ته کی رب کریم استا کلام زدکو او یا الله ما ته توفیق راکې چې د دې صحیح بیان وکم او یا الله دې توفیق ورکې چې دا قران مجید زدکې او په دې باندې یا الله بیا عمل وکې او دا قران مجید د دوی د پاره د دې مور او پلار د پاره خاندان د پاره د دې محلي د کلی د پاره یا الله د ټولې دنیا د پاره دا کلام چې کندې د ډېر برکت باعث وګرځي الہ العالمین د دې کلام برکت باندې زموږ ټول پریشانې تکلیفات مشکلات رفقي او یا الله د دې کلام برکت باندې څومره چې کوم بشران نارینه زنانا نوجوانونه بایگان خپل خپلوان وفات شوي دي یا الله د ټول مغفرت نصیب کی او یا الله سوکې بیماران دي اغه د صحت کامله نصیب کی یا الله زم چې کوم پریشانې دي اغه ټول پریشانې ختم کی یا الله چاچی نارینه اولاد نشتا اغه نارینه اولاد ورکي چاچی یا الله اولاد شتا د اولاد نیکان صالحان کې د مور او پلار اطاعت کوونکي وګرځي
یا اللہ دا بچی چې کم دی من گزار کې یا اللہ دا دی بچوی قرآن مجید سره مینه او محبت پیدا کې الہ العالمین دا بچی چې کم دی کامیاب او کامران کې یا اللہ چاچ روزگار رشتہ خواهد اغیتا دا حلال روزگار ورکے یا اللہ چاچ روزگاشتا پاکی برکتو نہ واچے یا اللہ سوک چکر ازدار دی رب کریم دا خپل غیبی خزانونا دا غی اغرزون ادا کے یا اللہ دا چاچی نکاح گاہ نشوی یا اللہ دم دی طول نوجوانتا کلی بی بیانی نیکانی صالحانی بی بیانی ورکا الہم چاچی بی بیانشتا اغی بی بیانی دا حیو دا پردی مالکانی اگردے یا اللہ دا خواندانو اطاعت کنکو اگردے الہ العالمین زن پا قرونو کی دا خیر فرشتی اگردے یا اللہ زن پا قرونو کی دا خیر فرشتی اگردے یا اللہ زن پا قرون دا دین چنی جاری کی الہ العالمین یا اللہ زن دا دی محلہ کی دا خیر فرشتی اگردے رب کریمہ زن دا طول پا حال باندے رحمو کے خاتمم بالیمان نصیب کی یا اللہ تا پخبل ایمان ثابت قدمی نصیب اگردے وصل اللہ تعالی غیر خیر خلقه محمد و آلہ و اصحاب اجمعین آمین برحمتك يا أرحم الراحمين.